کانو دوستانو دا مجرد ژوند چې وی الکانو ته زیاتر ډیر ښه قطخ په خول او د کور کار زده کوي، خو نه پیګم چې دا جنکیانو چی شي په سوې د چی خدای وهلې دي جنکیان کوکینګ نه. دا ویډیو د جنکیانو د پاره ده. هغه جنکیان اکثرا په کور کې خپل د مور پلار په کور کې ډیر خوشحال دي او هر نازونه چلیږي او آتا یو سردرد ته څوک نه پریږدي. هماغه جنکیانې چې کله واده سي او د خپل خسرخیلو کره لاړ سي نو شاید د زړه درد ورته پیدا سي یا خلک زیات خیال ونه ساتي. نو سر له اوسه تاسو ته وایم خپل د مور و پلار کور قدر وپیژنئ، ډیر نخرې مه کوئ چې دا نخرې بل چیرې نه چلیږي. سلامونه زما ګرانه دوستانو، د دا څه حال ده؟ چې لاړ سي قرار ویده سي، نیمه شپه ده، دونه ناوختي کې پاسېدل ښه نه وي، سبا کار نه لرې، سبا کار ته ځې او بیا بې خوب بې خوب کېږي، نو لاړ سه ویده سه. وای یو کار به کول غواړي، خو سم کار به کول غواړي، جانانه ستا په کاڼي زړه کې لار به کول غواړي. مازغه راته دا وایي یار دې نه راځي پاګله، خو زړه راته دا وایي انتظار به کول غواړي.